ستا دراتلو سره رڼا شلو جهان رسولا، ستانه قربان رسولا، ستانه قربان رسولا. سلامونه، احترامات او ډیره زیاته مینه ملګرو. امید ساتم چې روغ جوړ او خوشاله به او د ژوند نه به خوندونه اخلئ. نن را سره یو داسې میلمه موجود دی چې ګرده نړۍ پیژني، د ملاګرو له سیمې سره تعلق ساتي او ډیر ګران محترم. ګران صاحب، تاسو ته ستړي مشي وایم. سلام احمد صاحب، ډیره مننه، الله مو خوشاله کا چې موږ لم دعوت راکړو. ډیره مننه، الله مو خوشاله کا. سلام پوره پیژنګلی وکا. سلام احمد صاحب، مونږ پیلا کور بره در کیو، نامه مې محمد عمران ده. اوس راغلی یو مراډن ته جندې بابا سره نږدې پاتې کیږو. عمران صاحب، تاسو د سکول سبق وایي؟ او سلام احمد صاحب، مونږ بچا ګل سکول کې سبق وایو، 9 کلاس کې. نه هم ټولګي کې سبق وایي. او دا کوم ناتونه چې تاسو وایي دا مو څومره وخت نه مطلب په دې شروع کړی دا ناتونه ویلو؟ سیال محمد صاحب، مونږ خو دې سره ډېر د وړوکوالي نه شوق، د استاد محترم جناب معین الدین صاحب ناتونه به مونږ اورېدل. الله دې د لاراز عمر ورکي. مونږ بیا سکول ته رالو، سکول کې برا باندې روح الامین صاحب ناتونه وي. نو سیال محمد صاحب چې مخکې مو سره څنګه مینه وه، دا هغې نه مو سره مینه اوس یوه شوې ده، الحمدلله. څومره ناتونه به مو ویلي وي؟ مړه ډېر مو ویلي دي. سلام احمد صاحب، سټوډیو کې مو ویلي دي چرته کیسټ یا البم یا دا مو کړی دي. څومره کیسټ دې کړی دي؟ 5 سایلیار اسلام سټوډیو کې 5 کیسټ کړی دي. په کوم سټوډیو کې؟ سایلیار اسلام سټوډیو. ها جی. نو په یو کیسټ کې څومره ناتونه وي؟ سلام احمد صاحب، په یو کیسټ کې 12 ناتونه. ها، نو مطلب 2 لس په 15 کې زر ور کې، نو شپېته. او شپېته شپېته ناتونه شپېته په سټوډیو کې ویلې، او نور بس د محافلو کې بدا خو د شمار نه بهر دي. اوس خو د تاسو د مطلب د میلادونو میاش هم را روانه ده، هغه کې شاید دعوت در کړی در ته کنه؟ او ډیرو خلکو راته ویلي دي و دا دعوت به قبل اوسي علامت صاحب انشاءالله. اوس په کا سره څه شریکه؟ بس ما سره خو د مختلفو شاعرانو نعتونه دي، د باري داري طاهر احمد طاهر صاحب تاسو پیژنې؟ او بالکل، دا هغه نعتونه دي. راسه ډیر نعتونه ما سره د حاجي شمس الرحمن شمس صاحب دي، خو زه به تاسو ته یو د توبهګار صاحب نه توایم، او بل د شمس الرحمن شمس الرحمن شمس الرحمن. او مدینې ستا چې شان په ټول جهان اوچت دی، د مې د محبوب په برکت دی، د مې د محبوب په برکت دی. مدینې ستا چې شان په ټول جهان اوچت دی، د مې د محبوب په برکت دی، د مې د محبوب برکت دی. و الله پتا کړه احسان دې تاکي مل مدلا مکان دې، تاکي مل مدلا مکان دې. و دنیا کې ډیر در کړه تعالی رب عزت دې، دامه د محبوب برکت دې، دامه د محبوب برکت دې. مدینه ستا چې شان په ټول جهان اوچت دې، دامه د محبوب برکت وتا کی صادق ہم امین دے، تا کی امام المرسلین دے، تا کی امام المرسلین دے. و د هر چا زکا در سره دې محبت دې، د مې د محبوب برکت دې، د مې د محبوب برکت دې. مدینې ستا چې شان په ټول جهان اوچت دې، د مې د محبوب برکت دې، د مې د محبوب برکت دې. بخت دې د هر چا زور ور دې، تالا جانان کڑے سفر دے، و تالا جانان کڑے سفر دے.
دا دا الله دا لوگی تا باندی رحمت دے دا می دا محبوب بارکت دے دا می دا محبوب بارکت دے مدینے ستا چشان پٹول جہانو چت دے دا می دا محبوب بارکت دے دا می دا محبوب بارکت دے بلدی پغی کی اصحابان دی د پاک نبی د باب گلان دی و د پاک نبی د باب گلان دی سمرا خیستائی خوش نصیبات قسمت دے دامی دا محبوب بارکت دے دامی دا محبوب بارکت دے سمرا خیستائی خوش نصیبات قسمت دے دامی دا محبوب بارکت دے و فخر پرکڑما تو بغیر لیدلے ما مدینہ خار لیدلے ما مدینہ خار دے مدینہ کی میدا مور کڑے خدمت دے دا میدا محبوب بارکت دے دا میدا محبوب بارکت دے دے مدینہ کی میدا مور کڑے خدمت دے خدمت دے دا میدا محبوب بارکت دے دا میدا محبوب بارکت دے مدینے ستا چشان پٹول جہان چت دے دام دا محبوب بارکت دے دام دا محبوب بارکت دے دام دا محبوب بارکت دے بل بد سر حاجی شمس الرحمن شمس ہری او پی غمبر بوائی محشر کی زلا چاریم یار بوائی پروام کوئی ززیما واریم یار بوائی پروام کوئی ہری او پی غمبر بوائی محشر کی زلا چاریم یار بوائی پروام کوئی ززیما واریم یار بوائی پروام کوئی مورز کی دا محشر بپاک اللہ اکڑی اعلان اتل زہرا کا مبئی دا حشر پا میدان میدان اتل زہرا کا مبئی دا حشر پا میدان رب وائی بادشایم نن دو رد دا کہاریم یار بوائی پروام کوئی یار بوائی پروام کوئی عزیزی مواریم ہری او پیغمبر بوائی محشر کی زہر یار بوائی پروام کوئی یار بوائی پروام کوئی سخت بگرمی نور ببرانی زواری سخت بگرمی نور ببرانی زواری خلق بارکی گی دہر چا بخدا واری خلق بارکی گی دہر چا بخدا واری نو ہر کس با جڑی گی وی بخدا یا گونہ گاریم یار بوائی پروام کوئی یار بوائی پروام کوئی عزیزی مواریم ہر یو پیغمبر بوائی محشر کی دلا چاریم یار بوائی پروام کوئی یار بوائی پروام کوئی خلق با آدم علیہ السلام ترا روان شی
دوی تبا آدم علیہ السلام دسی گویا شی دوی تبا آدم علیہ السلام دسی گویا شی اے بچو زہس کبالے نشم تا سوپلاریم یار بابای پروا مکوی یار بابای پروا مکوی زدی ماواریم حریو پی غمبر بابای محشر کی زدی یار بابای پروا مکوی ہریو پیغمبر بدا سیور کلی خپل جواب رب تویلے نشما چیز رکڑا حساب کتاب رب تویلے نشما چیز رکڑا حساب ورشی ٹول محبوب تا ورشی ٹول محبوب تا ورشی ٹول محبوب تا گویا تا ستا اپ جائیم یار بابای پروا مکوی دیما واریم یار بابای پروا عرس پا عاجز البدا سنوکری خوب جانان تا عرس پا عاجز البدا سنوکری خوب جانان تا نوائی با محبوب دادی دپارز غم خواریم یار باوائی پروا مکوی زیمہ واریم یار باوائی پروا مکوی زیمہ واریم حریو پی غم بابای محشر کی زلا چاریم یار بابای پروا مکوی زدیما واریم یار بابای پروا مکوی زدیما واریم پاک اللہ سخت لے قدردان نبی را کڑے دے سمرپ امتی مہربان نبی را کڑے دے سمرپ امتی مہربان نبی را کڑے دے وی شمس الرحمن حجی لگا سی نبی زاریم یار بابای پروا مکوی یار بابای پروا مکوی زدی ماواریم حریو پری غمبر بابای محشر کی زلا چاریم یار بابای پروا مکوی زدی ماواریم یار بابای پروا مکوی یار بوائی پروا مکوی زمزی مواریم